नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुम्मा अवरस्नल किताब अल्लज़ीना इस्तफ़ैना मिन इबादिना वक़ाल क़ाइदुनल अअज़म रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नासु मआदिनु कमआदिनिज़ ज़हबि वल फ़िज़्ज़ा ख़ियारुहुम फ़िल जाहिलिय्यति ख़ियारुहुम फ़िल इस्लाम इज़ा फ़क़िहू रवाहु मुस्लिमुन औ कमा क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इंतहाई वाजिबुल एहतराम शुयूख़, उलमा, तुलबा और कुरान करीम ता हाजिर शो तुरसरो ख्वेंदु मेंदु टोलना अवल खुज़ खपल उज़र पेश कोम कि द इल्म और अमल पर लिहाज सरा ज़ता सुटोलो के कमज़ोर यम और अदबन हम डेर आर गणम क़द कान मा ख़िफ़्तु अन यकूना नगवाड़म चे सा खबर हुक्म खुद शेख अमरो द अल्लाह सुब्हानहु व तआला पदे दौर के द दीन लोय नेमत बबल सिवी चे ज़मुस्तासो ताल्लुक़ और निस्बत द खपल किताब कुरान करीम सर जोड़ करा और वक्ती शेख साहब दर्स के इशारा उकड़ा चिदाद रमज़ानुल मुबारक बरकती मियाश बवा ब्याम खल्को बद शर तहजीब मतन हुए चाबा शर्म तामिल दौरे कौले चाबवेद सुलम तसवुरात बरात उस्ताजान हुई चाबा तलखीस वे और खलक व बदीस जुनो मशगूल द कुरान और द हदीस दे दायानो दे आलिमानो देर लोय मेहनत को और कम खलक चे अल्लाह तखहु अगपदे पाक अम्याश की अल्लाह दे खपल पाक और लारेब किताब कुरान करीम तकेनुल और वे फरमाइल सुम्मा अवरस्नल किताब अल्लज़ीना इस्तफ़ैना मिन इबादिना। कुरान तमिक बाज़ खलक की रूली दी खो इस्तफ़ैना मिन इबादिना कम खलक चमा गौर गड़ी दी इंशाअल्लाह दा आयत करीमा दा दे खबरी दलील दे चमुंग तासो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ता गौर और यो नुक्ता आखिर की दा हुआ कुरान पर दो मानो बांदन बयानीगी शेख दर्स के आगे तो इशारा उकड़ा यो कुरान पर दे माना बांदे बयानीगी चिदाद अल्लाह किताब दे मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ददीद तशरीह द पारा अल्लाह रा ले गलो बतौर शरीयत और दीन कुरान बयानीगी द्वेम कुरान खलक पदा से अंदाज बयानी चिद अहादीस मुकाबला और द हक द मुकाबले द पारा कुरान इस्तेमालीगी द अहलुल हदीस शुयूख उलमा व तुलबा द पमुंग द रब्बुल आलमीन लोय फजल दे चो कुरान मुंग द अहादीसो प तशरीह की कुलावो और मुंग द अल्लाह द किताब प ज़रिए द अल्लाह द पैगंबर द अहादीसो द टकराव और द मुकाबले कोशिश कौलो तो तैयार नहीं दाम यो डेर अजीम नेमत दे चिद अल्लाह द किताब शरह मुमको द मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द अहादीसो प ज़रिए बांधे और दा असल मकसद दे द कुरान चे पद बांधे मुंग पोइशु शेखुल इस्लाम हाफिज इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह डेर द कमाल खबर मजमूल फतावा की लिखले दा आ फरमाई अल मतलूब मिनल कुरान हुवा फहम मानीहि वल अमल बिही। ये मकसद खुब कुरान के दादे फहम मानी है चे तो कुरान पर मानू बांधे मुंग पोइशु
والعمل به او قرآن چې کم عقیده کم عمل کم تعلق غواړي هغه عملی میدان ته مونږ جوړ شو. دا د قرآن اصل مقصد دی. عقیده او عمل اخلاقیات معاشرت معاملات دا زمونږ د قرآن مطابق شي. بیا ناشنا خبره کوي وی فإن لم تكن هذه همة حافظه لم يكن من اهل العلم والدين. کله یو حافظ یا د یو قرآن د قاری یا د یو قرآن د تلاوت کوونکی دا اراده نه چې زه د قرآن په معانی پوه شم، قرآن د زه په عقیده او عمل کې خپل کم، هغه وی تش په د تلاوتونو لم یکن من اهل العلم والدین د علماء او د دیندارو د طبقې نه نشي شمارل. په تش تلاوت د الله د کتاب ثواب یقینا ملاویږي، خو د الله د کتاب نه فائدہ حاصلولو د پاره د قرآن کریم معنا او د هغه فهم ډیر زیات ضروری دی. حافظ ابن کثیر رحمت الله علیه مقدمه د تفسیر ابن کثیر کې وایي فالواجب علی العلماء الکشف عن معانی کلام الله. فعالمانو دا واجب او ضروری دی او الحمدلله علماء پوهیږي چې احناف علما په واجب او فرض کې فرق کوي. ابن کثیر رحمت الله علیه د مزاج نه دا معلومیږي چې شافعی المسلک دی یا حنابلہ چې څومره دي هغه د فرض او واجب منځ کې فرق نه کوي، یو شان شماري. نو وی فل واجب علی العلماء ضروری د په علماء باندې الکشف عن معانی کلام الله چې د الله کتاب د معانی د رموز او اشارات دا به خلکو تخکاره کوي. نو دا ډیره لویه خبره ده، ډیر لوی سعادت دی چې د الله کتاب سره زموږ تاسو راغلی دی. او بیا داسې شیوخ الله سبحانه وتعالی راکړي دي. الله گواه دی درس قرآن چې ما اورېدو داسې خبرې مخې ته راغلي چې ډیرو درسونو کې مونږ شریک شوي یو. داسې باریک نکات او داسې با اثره خبرې او د قرآن داسې عنوان لګول، داسې بهترین انداز کې ترجمه کول د لږ ساعت کې چې ما ته کومه نفع وشوه. نو دا عزم مې وکړو چې انشاءالله الرحمن شیخ سره به کال نه مستقل د طالب علمۍ په طور باندې شریکیږو او ټول تفسیر د شیخ صاحب انشاءالله بیاضی انداز کې لیکو قلم بند کوو به، ځکه ډېر بهترینې خبرې او ډېر بهترین انداز کې د الله کتاب وي چې موږ دا ټایم قیمتي کو. د شیخ د خولې نه کم الفاظ راوځي د عمل په نیت وورو، قرآن زده کو په صحیح معنو کې زده کو او دا د قرآن او د حدیث आवाज د تمام دنیای اسلام ته ورسو چې د قرآن او د حدیث د پیغام امن د دین عوام خبر شي، د قرآن او د حدیث د حقانیت نه خبر شي. په دې عزم باندې کینو، الله ته جړاګانې دعاګانې وکړو. ان شاء الله د دې مجمع دا دعا او دا درد چې دا رب العالمین قبول کی. الله گواه دی چې ان شاء الله پاکستان کې به الله د قرآن او د حدیث د आवाज عام کی او الله دې کی. او قرآن یو مینه غواړي. عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنہ به فرمایل لو طهرت قلوبنا ما شبعنا عن کلام ربنا. وای که زمونږ زړونه پاک وي د رب په کلام به مونږ نه مړېدو. نو زړونه به پاکول غواړي چې د الله کلام ته ناست یو، ویښ ناست یو. د شیخ د خولې نه داسې لفظ ونوځي چې هغه زمونږ د قلم لاندې رانی شي یا زمونږ په حافظه کې هغه سټور نشي، ځکه دا ځینې موقع ډېرې کمې ملاویږي. کله کله اوقات دومره محدود شي چې بیا انسان ته مکمله ونشي. نو دا مختصر خبره مو یو څه وکړې. الله سبحانه وتعالی دې موږ تاسو د علم او عمل په میدان کې قوي کړي، یو کلک عزم سره کینو او دا نیت وکړو چې انشاءالله دا قرآن او حدیث به زه خپله هم ځان کې راولم او انشاءالله دا دعوت به زه تمامي دنیا ته رسوم. الله رب العالمین د دې شیوخ او د دې علماو زندګۍ د قرآن او د سنت په خدمت کې مصروف وساتي. واخر دعوانا